Là, quand t'es là-dedans, t'as quand même envie d'aller prendre un ici, hein. Je regarde. بلې لپاره خاص د سټارټینګ شروع ده بس بلې لپاره خاص په پوره کې تر څو د امجد لګیا دي استاد لګیا دي بس ډاکونه برابر کړو ټکې زه ګران دي استاد لګیا دي استاد ځای دي استاد دا کی برابر کړو ډاکونه برابر کړو ما ته کړي چې مثال یې شروع کړو دا کې کړو دا ځای دي استاد زه پکې هم ډیر ځای هم په جامه یې جنډه جوړه کړو ها دا ته خو یې نه ګولای جګړ وینې دا نه جاهد استادست ګولای جګړ کی ما شاء الله بلې اختتام ته ورسېده جاهد خان خاک رسولی ده لږه پاتې ده
علی دیشه بله وینه بله اصلا وینه روخ چت که چت خالی ده بس یا جای دست از دیگه آده داد دا سره ده دا علی دیشه علی زهین علی زهین مکی دیگه آده ده ده تا کار پادیشه یا آزی بله وشوا بس ده منس که پاتی ده علیک ده پلیستر کی بس بیا کمپلیت ده انشاءالله دیشه چی وینه بله